صافي لار ته ورغلی و سی ویل ما ته ویل چې خاین باید پیدا کړم اختر به تا پیشنی لاغوی لریشه زست تا ساتنه کوم دا واقع واضح هغه کسان لري چې زه یې له فیلر سره ګمارلی یم د مشرانو رئیس ورکته خایي نیولی یې وي نه له دوی سره نشته ته ډاډه یې خپله فیلر ماته وویل خایي ته به یې ازمایلې نه رئیس ژوندی دی زه پوهیږم تا ویل چې له فیلر سره مې ولیدل نو په دې پوهیږې چې هغه چیرته ده نه سترګې مې تړلې وې بل ځلې چې لاړې داسې یو کار ونه کړي کیږي خو یو څه ډېره سخته ده ځکه چې په څو ځایونو کې تلاشي کوي زه پوهیږم چې څنګه دا خبره حل کړم جاهره استاد لیرا لگله ماما که اوله مانه لره که جوهره گوره داد خوره ولی را لگلی دی ماما ویلی چه ده بیده را تکتا دو ورزی پاتی دی مخن دوی ولی لواخه ما خیغلا کلی جوهره زخو ایس پونشم چه ولی دا کار کرده ماما برابر شوی بوی اغلا خوکوم از انگلی ورز نلری لری بچه هر کار خپل تا کلی وقت لری دا ویس ازر لدیزه ویسا چیرته ویسا ماما؟ ویسا پا مادان کی که دا؟ خراب نشی ماما؟ مخا جوهر جانا مال پا دوا برخو ویشا پا نیم کی او بلشای ور گرد کسا ما دا لومڑای برخا پتا کرا او نیمه خرچا ہوا پاتی نیمه لگ پلو روپای شرکت سارا خرچا ہو ماما ها گوی با پوشی؟ پو دیشی چا باو کی؟ پولیس تا باو ای جوهر اکت سنگا تا وای محکمه تا وای جوهر ابی ابا نمون سارا کار ونه کی تا وای کز ما دیر زده کی که چلا کوئی سارا کار وکم دا مال دا خپل کسان لاله خرچ کو ماما خپل کسان خپل کسان دا مال دا قوی دا کسان لاله خرچ کا هر وقت چې هغه مادن ته ورغلی هغه شبو او خوری ته یې ووایه چې زما خواته دې راشي هغه ځواني مرګر راولېږه څه خبره ده ولې راغلی ماما موږ یې راوشړلو څنګه یې راوشړلی ها ماما پوهیږي چې څه شوي څه خبره ده جوهر جانا هغه هلکان چې کثافه ټوله وي هغوی راغلي ماته شکایت کوي څه خبره ده جوهر هغه د پولاد علمدار کس راغلی و هلکان یې له هغه ځای راایستلي دي له کوم ځایه هغه د کثافاتو ترمنځ چې کور دی هلته خو سپی هم ژوند نه کوي جوهره نو د پولاد کس هغه ځای څه کوي توبه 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 توبه
زړی جامې څه کوي ښاغلیه؟ په کار مې دي. یانې څنګه؟ بېرته روغتون ته ځم. په روغتون کې څه شی کوی؟ له روغتون نه بل ارامه ځای شته ده، هر څه مې چې زړه غوښتل همهغه کوم. بیا به ځم روغتون ته او ارام به کوم، هر څوک به مې لیدو ته راځي او بېرته به ځي. د داود کار دې چې ورته خلاص کړه، بیا څه کوی؟ چې د داود کار مې ورته خلاص کړه، بیا خپل کسان راټولوم. زه هسم تیار دی، نورم زما په خبره راټولېږي او همهغه ټکی چې پاتې و پایله وي. هغوی داسې ګمان کوي چې اسکندر وزوروي او پرېږي، خو زه اوس هم الوتلی شم. که په ځمکه راپرېوتم نو بیا هم الوزم، ته په خبره پوه شوې؟ هر څوک د دې حق لري چې غلطي وکړي. هغه له اسکندره ترکیې هم یوه غلطه ټاکنه وکړه. عربان ترکیې ته هېڅ ګټه نشي رسولی، ځکه د دې سیمې یوازینی حاکمان مونږ یو. مونږ ترکیې ته دا ور زده کوو چې داسې غلطي ونه کړي. تاسو غواړئ چې ترکیه له خپلو غلطیو راتیرې شي؟ نه بیا دومره د میز او څوکۍ په کیسه کې مه کیږئ. خپل قدرت ته بدلون ورکړئ، بیا به وګورئ چې ترکیه څنګه بدلیږي. خیر اغلی خاغلیا. خیر اوس حالا که الله اسکندر تسرون کو غلیشه کمندر غلیشه چپ برادا. طالب چیرته ده؟ رئیسا د خار سلور دروازو ته مخبر ورکړی، خامخای پیدا کوي. عبدالله ټول پیژني د زړه سره. عبدالله په خوا کومه ملګری درلودله؟ یوازې سلطانه وه، له هغې مې پوښتنه وکړه. دا هغه د تیر وخت په اړه موږ معلومات نه درلود، ښایي روحان ته معلومه وي. عبدالله هیڅکله خپل راست نه وایي. رئیسه چیرته به لاړ شي؟ هر چیرته چې لاړ شي بیرته دلته راځي. هغه بل ځای نه لري چې هلته لاړ شي. موږ د هغه له وضعیته هیڅ خبر نه یو ماماتي، هم ټپي دی او هم یې فکر سم کار نه کوي. نه پوهېږم چې ولې له روغتون عبدالله وتښتېده. هغه بې شرفانو به ورسره خیانت کړی وي. ستا په اندازو پته به عبدالحی ورکړی وي رئیسه؟ پته یې نه، نوم یې ورته ورکړی دی او مجبور شوی دی چې ورته یې ویلي وو. او خوارکی که لاسو خبر شي نور به هم خفه شي رئیسه. چې یو ځل عبدالحی سم روغ په لاس راشي بیا نور مسایل خپله حل کیږي. Thank you.
سلام علیکم. درودی شا. تو سوگی انسان یو زلخ پلا ملمتا میرا بانی وی تا ملامت نه والا کیس ملامت خده وکلل دیر خده وکلل چا خد افتر ده پری خود دا زای تازه هوا لری رومیان چرگان هر چه دل در تا تایار دی تازه تازه خوری نوش جان نوش ده هم ده خبری لپار راغلی بی ککو لکه چی پولاد علم دار کما دی تلازه خیرا پایده کری چی تل تای گمار لی دا پولاد علمدار سوک ده چه هر سوکی پختانه که بیا یو هر جانب پانده ده زان پا لیوان توب وحیم نو تا دیتا لیوان توب وحی ماما بلگای می وار کده حالا چرگا پخپل کور کیا گیا چه وی دلتا خوز مخ پل کور ده کدی شاده چارو لب برا را غلی خواه زبار کانتا و امشین اور تا تا مزایمت و نکی که چنگا هر سوک چیز دنه پیشنم پورتشا و لارشا تا ما نپیشنه نده پیشنم یعنی زدر بانده گران نیم ماما آمارو کچه دازای لطول چطل یعنو سره وسوزا بام ده خلق و کوروال وسوزا و جاو هر جانا زپر واکوی چیز مگوی کده بل چاوی برای دا خواهندی راشی اخپلی و سوزوی از پر اختیار پتاکران نایم دا جوهر ماتا والی زنگ وحی ادا عبدالحی مسئله دوی تو آیا انده دوی کسان پاره کوچه کشتا وایا جوهر ماما می غواری در سر خبری او کی بله وایا زیزا سلام علیکم علیکم سلام ماما تیزه پتا گران نایم پا ما داسه او زیره وکا چه طول عمر را بانده گرانه او سی زیزا تاسه او ملگه ریله ریله کلی آنهای خونده ده جوهره نو میسه شه ده عبدالحی عبدالحی بیک عبدالحی بیک پا عبدالحی سه شوی دا ملگه ری خبه ما نویلی بانه شوی زیز عبدالحی دلی دلی او کنا والی با می نویلی دلی وارا که دلتا با کسافاتو که ناز دی والی با می نویلی دلی در سره دی ویز در زار سمو کسانی وحلی دی ما ویل تا رازا زی یو زلو گورم تا چوک دی چه سمو کسانی وحلی گورم چه عبدالحی دی چیرتا دی ماما تی پیچ کش را تراکا کم یو حکمت رو را تیر آورا که آغا نو بیادر تا وایم چی کمیو روڑا دان ندائی دام ندائی دادی شاباز تکڑا شاوه زباید لرشم اکمت ساید زکر خوزر که بخو سر دی وروست خلاصی گی تا تا ما اونو ویل چی چیرت نشیت لی؟ در تا می ویل چی کار لرم زکزم تا چیرت زی کچ نه او ویا؟ تا شناب دزم چه ما خام شو بیلار شا؟ خوزم دا اوزم اوز نشیت لی؟
عمر ابا. خیر رغلی خاغلیه. بخیر رغلی خاغلی عمره. څنګه یې نورجانې؟ څنګه به یم ابا؟ کوایشي چې موږ ته اجازه راکوي، زه غواړم له لور سره مې یوازې خبرې وکړم. ولات ما ته ټولې خبرې وکړې، اوس ته وایه چې څه ویل لرې. زه څه ویل نه لرم. ماشوم دې له منځه یې ویوړ. هو لمانځه مې ویوړ. ولې؟ ځکه چې پولاته په غوسه وم. نو یو څوک چې له خپل خاوند څخه غچ اخلي، هغه غچ بیا له ماشوم نه اخلي؟ پرون شپه دې زوی ماته راوښودل چې ما سم فکر کوه. دا چې تاسې ټول مې خواشینی کړئ نو بښنه غواړم، خو باور وکړئ چې زه له تاسې نه ډېره خواشینی یم. ما پریده چی حوازه لاره شو جایی ده. صدف یو ځلې بیره ونه غواړې چې خبرې ورسره وکړم؟ ستاسې په دې ملګري څه شوي دي؟ دا سړی چا داسې کړی؟ بډې هماغه ده خو ماشینې بدل شوی. مانن هسته یک ورم چی سخه بره ایله کن ورو را ماماتی تاسی هم دل تاوسه. از ازا واس را بانده لگران شوی پا مامت گرانه ماماتی دیر گرانه. جاور جانا گورا په یادې پیچو څه په مواتي ډېر زیات ګران یم. سبا دې هېر نه شي ته شاید اوسه. زه شاید یم ماما. ځوانې مرګ راځئ چې ځونو. د دې خوراکي په حق کې خو ډېر ظلم کړی. عبدالحی ما پېژنې؟ ځان دې راوپېژنه چې ودې پېژنم. زه پولاد علمدار یم.
ته ولې ما پسې یې؟ زه ستا ورور یم ځکه. زه ورور نه لرم. ستا هی څه په یاد نه دي؟ په ما پورې چې څه شي اړه لري هغه مې په یاد دي. اوس کوم کال دی؟ 2010. ته په کوم کال کې یې؟ ها ستا یې څه؟ ما ته یو ځای ته لیږلی وي، هلته یې نیولی وي. ښایي ته به یې شکنجه کړی یې، ستا یادونه یې له منځه وړي. خانو بیا راځه چې روغتون ته دې بوسه. په ما هیڅ هم نه دي شوي. ابجل هیا، څه شی دی چې په یاد کې وي؟ هر شی چې وي ما ته یې ووایه. زه د چا مرستې ته اړتیا نه لرم، زه له دې ځایه تر څو چې تا بونه ځم زه نه ځم. درته وایم چې ځه نو بیا لاړ شه. ته دلته څه شی کوې؟ ها ستا یې څه؟ ها ستا یې څه؟ ته ښاغلي ارسلان دلته نه یې رالیږلی؟ ته یې نو له جنوب لویدیځې سیمې دلته کار ته نه یې رالیږلی؟ ها چې زما په اړه دومره معلومات لرې نو په دې به هم پوهېږي چې زه حال چاته نه وایم. راځه چې ښاغلي ارسلان ته ورولم، خپله له هغه سره خبرې وکړه. ارسلان څوک دی؟ ستا رئیس ده. چې هغه زما رئیس دی، خپله دې راشي او ماته دې ووایي. ډېر ښه وروره. ماما چی عبدالحی له موږ سره نه ځي؟ ته ګوره ما ته اوس لاس هم نه راکوې. عبدالحی او قمقلا اوروره ته پکې لاسه نه مکوه. راځه دکان ته. ما پرېږده وروره. څه خبره ده؟ دا څوک دی؟ ښاغلیه دا زموږ د سیمې دی ورور مې. دلته راشه هر چاته ورور مه وایه. ستا بنده خو نه دی چې ستا هره خبره به منې. بې عقلي مه کوه، که نه دلته به دې ټوټې ټوټې کړم. که دومره زورور یوازې راشه، ناموس لرې، شرف او ننګ لرې، یوازې راشه. ښاغلی حکمت ورور هیڅ ملامت نه دی. ته دې له ورور سره له دې ځایه ورک شه، یوه ورځ به دا تاوان پرې کوې. ځئ چې ځو هلکانو. مخکې شه کمقله، مخکې شه. پر خپل ماشوم له منځه وړی دی صدف. ابرو خپل ماشوم له منځه وړی او که نه ته وړی؟ که چیرې تاسو ته ویلي چې له منځه وړی نو حتماً به یې وړی. لور جانې، دا کومه وړه مسله نه ده. ابرو اوس په غوسه ده، هغه اوس هر څه وایي. هیله کوم دا پوښتنه خپله له هغې نه وکړئ. ما له ابرو سره خبرې کړې دي، د هغې خبرو زه قانع نه کړم. زه د هغې خبرو
پوران دی سنوائیم چمر چی دیو جوند بر بادول غلط کرده ای نو دیو جوندانه دیش غورل لپر راساتل همه غم را سم کرده ای لور جانی زستاسو احساسات تا درانوائی کوم ستاسی ملگرتیات تا درانوائی کوم خو پتی پوشه چی تدی ده ملگری دیش غورل لپر یو چکا ولی شی ایس کلا با دا فکر نکوی چی تا کم غلط کار کرده دی بیا هم پریکرستا خپله ده دل من زوری ماشومی لهم جونده ده پلار جانه ده امنیت مدیره غلی راوی غوره لور جانه شکر ده چهار تا پا خیر تیر شو منو بکام مهربانی بکن زمو کسانو خپلی سرده نکردی دی هاگ ساتون که لحاق و خبرو چه کردی دی واسه انکار کبی اتکال که گیش هاگا پا مغزو که سستونزه لری هزما بان خدا سستونزه نبا ده هم امکان لری چه کمسوک با دسکندر لنامه گتا اخلی او تابا گواخی دستی چی ده بیاولی اغا کس خپلا داسې نه کوي چې د اسکندر له نامه ګټه اخلي ځکه چې اسکندر کبیر ګواښل خو څه کوې خپل نوم هم لا نشي اخیستی نه پوهیږو چې په هغه باندې څه شوي دي ښاغلی اسکندره زما غږ اورې ښاغلی اسکندره ښاغلی اسکندره یوه لویه پیښه پېتېره شوې په مغزو کې یې ضربه لیدلې د همدې ضربې له امله یې خپل یاداښت له لاسه ورکړې یاداښت یې تل لپاره له لاسه ورکړی دا په وخت پورې اړه لري اوس موږ څه نشو ویلی لکه څنګه چې تاسو ویل تیر وخت یې په یاد دی خو دا چې تر کومه تیر وخت یې په یاد دی په دې نه پوهیږو زموږ مسؤلیت څه دی لومړی خو باید ناروغ په روغتون کې اوسي که په روغتون کې ونو په سمه توګه یې درملنه کولی شو او یوه ښه پایله به ولرو مننه ډاکټر صاحب ماما تی کړی راکړه رئیسه که کاری ورته وانه چه وخه بانه وی زی هم نخواده مرحانه هم داسه خده ورحانه از چه مسنگ پا بستر پوری تردلی وم آقا مخواه کار کردی و عبدالحی هم باید ترس وقت پوری و تردل شی استا وزیاد خدا سی نو و رو را تا خو ټول پیژندل کنه عبدالحی هیڅوک نه پیژني زما هم دا وایم کنه اورهانه مونږ ټول د خپل رور د ښه کېدو لپاره هڅه کوو دا یوازې په عبدالحی پورې هیڅ اړه نه لري مونږ ټول باید خپله هڅه وکړو اورهانه ته باید دلته اوسې رئیسا دوی هیس انسانان ندی آده ده کارونو پزای خوچ یو سو گوشنی خدا نه
دا خو ښکارا ده چې موږ ټول عبدالحی لپاره لوی عمر غواړو. ماما چې دا عبدالحی وژل اسانه و، ابرو هسې هم دست پې کړی خو هغه مړ شوی نه دی. خو دې وضعیت ته یې ګوره، دوی له لویه لاسه داسې کوي، دا د دې لپاره چې خلک فکر وکړي دوی څومره خطرناکه دي، زورور دي او غواړي خلک وډار کړي. ما که رښتیا درته ووایم ما هم دا فکر کوو رئیسه. پرېږده یې چې دوی خپلې لوبې وکړي، تماشې جوړې کړي، موږ لا لوبه نه ده پیل کړې. رئیسه، دا فکر وکړه چې د امریکا پته مو پیدا کړه، دا ځل به له زیاتو کسانو سره زموږ مقابله وي. زه هم دا تمه ترې لرم ماماتي. رئیسه، علي ماماتي چې تختولی و هغه اسرائیلیان ول، عبدالحی ورندار چې تختولی و هغه امریکایان ول، دا څنګه دوی دا ځل دومره مخالف شوي دي رئیسه؟ پخوا دوی سره خواږه ورونه وه، اوس غواړي ځان یو بل ته زورور وښایي. دا داسې ده چې د ځمکې په سر دعوا وي. ښه خبره دې وکړه ماماتي. یو وایي چې ځمکه ویشو بیا غنم کرو، بل وایي چې نه اول غنم کرو بیا یې ویشو. د قلبې ماشینونه خاص هم زیات دي. ښه، که دوی سره وویشل شول بیا نړۍ هم په دوه برخو سره ویشي. ویشي یې هر ځای او هر څوک سره ویشي. له ګلاډیو سره هم د اسرائیلو کسان شته. درته مې وویل کنه چې پخوا خواږه ورونه وه، وسله به یې اسرائیلو ته ورکوله، کورني سازمانونه به اسرائیلو جوړول. همدا وس اوس هغه پخواني کسان لکه اسکندر د اسرائیلو په غېږ کې پاتې شو، نوي کسان د امریکا په غېږ کې پاتې دي، د فیلر په غېږ کې. ښه، نو سازمان د چا په اداره کې دی رئیسه؟ سازمان لکه یو سهامي شرکت داسې دی، هر سړی پکې یوه برخه لري. د هر چا چې برخه ډیره وه نو مشري د هغه په لاس کې. لویه برخه د چا په لاس کې ده؟ سلام پلاره. زویه وخت لري ته؟ خیرت خو به وي پلاره. باید خبرې سره وکړو زوی جانه. ماښام درځم پلاره. زه په دوکان کې یم زویه، که امکان وي غواړم یوازې خبرې درسره وکړم. سمه ده پلاره، په دفتر کې هم درځم. عبدالحیه راویخ فکرانه دازه چیر تایم؟ اندیخنا مکوا پا آمن زای که، یعنی دی اولاسی سره. تو خب پوهیگی چیز ما اولاس نشتا، دا حقا بشرف اسکندر للاسا. کاسم خپلا سازای لیدلی اوسی لاسا و پخی کار نکوی. مام خپل غچ ترینا واخیست، خو یو څو ډزه مې پرې وکړل، دا سپی په ډزو مړ نه شو، مړ نه شو. زما لاس خلاص کړه. زم غواړم چې لاس دې خلاص کړم، خو پولاد ویل چې د یو څه وخت لپاره باید همداسې وي. ستا نوم څه دی؟ زه دې ونه پېژندلم. زه ستا تر ټولو نږدې ملګری یم، اورهان یم، اورهان ګل. ته خواشینی کېږم، زما ستا ټول یادونه په یاد دي ګرانه. دا اسکندر نوم یې چیرته اوسیږي؟ په روغتون کې دی، همدلته نږدې دی. ما ته یې ونه ویل خو ما پیدا کړه. وروره، ته اسکندر کبیر پېژنې؟
نه نه پیژنم. په هر حال پریده، څه کوي چې پیژنې؟ ته خو حاسمدار سالان کس وې. په یاد دې دي ما له تا سره د حکومتي مسایلو په اړه څومره بحثونه کړي دي. ځینې کارونه مو غلط وکړل او ځینې کارونه مو سم وکړل. مافیا مو څنګه له منځه ویوړه؟ دا هغه مسایل چې ما او تا پې خبرې کړي دي. څنګه مو پریکړه وکړه چې حکومتي کسان تصفیه کړو ورورجانه؟ دروغ ما وایه. مطلب دې څه دی عبدالحیا؟ اورهانه، زه دومره کمه قولم چې له تا سره مې په دې مسایلو خبرې کولې. لکه چې یاداښت یې بېرته درته راغی عبدالحیا. تا هم باور وکړه چې زما یاداښت له منځه تللی؟ ته دا بې معنا ټوکې مه کوه عبدالحیا. نه نه، ټوکې ولې وکم؟ ما ته دروغ مه وایه ورورجانه. بیا دې له رئیس سره څه طرحه جوړه کړې ده که څنګه؟ دا یې هم درته ویلی چې ولچه خلاص نه کړي که نه؟ ویلی دي. څوک در سره وه؟ ماماتی ورور. اورهانه هوښیار شه، ماماتی هم په دې خبره نه پوهېږي. والا زه خو پوه شوی وم، خو ماماتی نه پوهېږي وروره. دا خلاص کا چې زه یو ځل تشناب ته لاړ شم، د سهار نه رئیسی نه یم تللی. زر کوه نو اورهان جانه. ها نظر لاړ شه چې څوک دې ونه ګوري. هیڅوک هم مې نه ګوري، ته مه وارخطا کېږه. ډیر شکر خدایا، دا هر څه هسې یوه تماشا وه. او راحت خوابید. دینی مشفکه تر اوسه دلته ای؟ ما ترته ویلی و چه ده ساعت باید ته هم زده که زوج جانه. خانو وارتیا با می نلرلا. هر انسان مجنون خودم را ده می نوارتیا لری هم ده سینه تزمه زوج جانه. رکته نیمین خود زیمه ده مجنون خود هسی بس یو نم پاتی دهی. بیر هم چیزی سمر تکلر او استاد او اسم زویا سر لده چی ویلکی که هر استاد پخپل سر بل استاد لری. ایبرو ماشم نده لمنزه وڑای لدیر غصی تا تا دروغ ویلی و زویا. دا عبدالحی چیر تا لاره؟ آقا سوای اورهانه اورور عبدالحی و تختی ده آوری؟ بله؟ څنګه وتښتېده؟ زه یې دوکه کړم وتښتېده.
ابره تو تاده گوره اورهانا آتی سنگا دو ککڑا لے ازا سپوهی که ما فکر رو کچه کشوه ده حسی تماشه ای جوڑا کری و آساما دا اورهانا آساما دا درزم زنه پوهی کم چه تولی پا غصه ای زویه مون خواسته دا ما شمان لو بینه کهو زویه تو مجبوری چی دقیقه احساسات درکی هر چونو چی تو سمو واسی چی دقیقه پزرکی زیونه نیسی نو بیا چه گرچه لری دقیقه پزرکی لما پرات ارشایشتا کینشتا کرکشتا غچتا نو دقیقه زرده با دیتاش نپریخوده دخته ایل پرادست موای پلارا زدوم را وقت نلرم چی زن لاغی سر بخت کم باید زنو سر بخت کی تا واده ته څه فکر کړی دی خپله وایه چې دا خو څه لوبه نه ده چې لوبه وکړې او ختمه شي د هغې خوراکۍ پلار وژل شوی دی لا یې درد نه و هېر کړی چې د خپل پلار وژونکی وپېژند د بل لورې حامله ده په دې خبره باید ته ځان پوه کې زوی جانه چې په داسې حالت کې ده زه په څنګه حالت کې یم زه له بېلابېلو پېښو سره مخ یم یو ځل ورشه د عبدالحی وضعیت وګوره دلتا څه خبره ده چېرته یې حکمت وروره حکمت وروره ته څه کوې زویا حکمت وروره منډه کړه راځه راځه الک سوځي عمر راب الک سوځي الک سوځي وسوځي ده څه خیر دوکان مې وسوځي ده دا چاوکا عمر رابا زلفو یوکسلا زستام برونو ابلار خونه تا تیاریم خاقلیا سباش با